أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. لیکچر نمبر 21 کې خوش آمدید. نننی ټاپک دی زموږ سره LCM با په ډیویژن میتھډ باندې څنګه معلومو، څنګه چې مونږه فیکټرایزیشن په ډیویژن باندې معلوم کړو دغه شان دی با LCM په ډیویژن میتھډ باندې هم معلومو. زموږ سره اگزامپل دی. Find LCM of 12, 18 and 20. په ډیویژن میتھډ باندې با د 12 18 او د 20 LCM معلومو. نو په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ کې با منګه دا دوه انسی راواغستی ډیوایډ بم کړلې، خو دا LCM معلومول دي. نو تاسو به څه کوئ، څنګه چې مونږه هلته HCF د پرایم فیکټرایزیشن لپاره یوز کوو، نو مونږ به داسې یو لاین ورکو او یو انسه به مونږ راغستله، د هغې به مونږ فیکټرز معلومول. خو چونکې دا زموږ سره ملټیپلز معلومول دي، نو تاسو به څه وکئ، دې ته به داسې لاین هم ډرا کئ. په دې کې چې دا کم 3 انسي دي، که هر څونه انسي ګیون وي، که 2 وي، که 3 وي، که هر څه وي، هغه به ټولې تاسو دلته ولیکئ څنګه چې هلته لیکل شوي دي. لکه دلته زموږ سره 12 اول دی، نو ما ولیکو. بیا 18 دی، 18 مې ولیکو. بیا 20 دی، نو 20 مې ولیکو. بیا به تاسو د 2 نه سټارټ، په دې کې به دې ته نه ګورئ چې دا تقسیمیږي او نه تقسیمیږي او ایون دی او که آر دی او که هر څه دی، خو تاسو به سټارټینګ د 2 نه اخلئ. په 2 باندې به تاسو ګورئ چې په دې کې کومې انسي تقسیمېدلې، لکه 12 په 2 تقسیمیږي، 18 په تقسیمیږي او 20 په تقسیمیږي. ٹھیک شو. نو د 2 ټیبل چې تاسو وایي، یو خو ډیویژن میتھډ دا چې تاسو داسې وکئ چې دا 12 راوالئ او دا په دې 2 باندې ډیوایډ کړئ، د دې نه به څه راشي 2 6 0 12. یو دا میتھډ دی، خو دا ګرانیږي ځکه چې دې کې به تاسو به هر یو سټپ کوئ، نو دا سټپ به تاسو نه غون صرف کوئ. نو تاسو وکئ ډایرکټ دیس کې د 2 ټیبل سټارټ کړئ، د 2 ټیبل او د 12 پورې لاړ شئ چې په دیس کې کوم فیکټر راځي چې د هغې نه 12 راځي. لکه 2 1 0 2، دا خو 12 دی. 2 2 0 4، نو دا خو 12 دی. 2 3 0 6، 2 4 0 8، 2 5 0 10، نو دا خو 12 دی. 2 6 0 12، یعنی نو دلته چې په چې کې سره ورکم 2 6 0 12 به راشي. دغه شانتې 18 دی، د 2 ټیبل وای، نو د 2 6 0 12 خو راغلی دی الریډي، نو دا 18 دی. نو څه وکئ، 2 7 0 14، 2 8 0 16، 2 9 0 18. چې 9 له زه په دې کې سره ورکم 2 له، نو دې نه به زما سره 18 راشي، او د 9 نه 18 راغلی، نو 2 10 0 20. نیکسټ یو سټپ وشو، دا به تاسو ټول 1 1 ته رسوئ، دا 12 دا 18 دا 20، دا به ټول تاسو 1 ته رسوئ. نیکسټ بیا زه په 2 باندې څو پورې پکې 2 پاسبل وه، نو تاسو به ډیویژن کوئ. د 2 ټیبل وای دیس کې کوم فیکټر راشي چې د هغې نه 6 راشي. 2 2 0 2 1 0 2، 2 2 0 4، 2 3 0 6. نیکسټ 9 دی، 9 اورډ نمبر دی، په 2 باندې نه کېږي. 2 4 0 8 راځي او 2 5 0 10 راځي، او دا 9 دی، نو دا 9 به په خپل ځای باندې راکوځ، دې څه به تاسو کار نه لرئ. او دغه شانتې 10 دی، نو چې د 5 له په 2 کې سره ورکمه 2 5 0 10. نیکسټ وګورئ، دا 3 دی، په 2 باندې نه دی ډیویزبل. 9 دی، په 2 نه دی ډیویزبل. 5 دی، په 2 باندې نه دی ډیویزبل، نو په 3 باندې به سالف کوي. 3 1 0 3، 3 3 0 9، او 5 په نه ډیوایډ کېږي ځکه چې 3 2 0 6 راځي، 3 1 0 3 راځي، دا په هم نه دی ډیویزبل. نیکسټ به تاسو 3 ولیکئ ځکه چې بیا پکې داسې انسان نشته چې هغه 2 دپاره چې هغه پې تقسیم شي، نو په 3 باندې به 1 خو پې الریډي نه کېږي ځکه چې 3 1 0 3 راځي. او دا به هم څه وکئ، 3 له چې زه په 1 کې سره ورکم، د دې نه به 3 راشي، او 5 پې بیا نه دی ډیویزبل، نو 5 په خپل ځای راغلی. نیکسټ یو سټپ پاتې کېږي 1 1 5، نو صرف 5 باندې 5 ډیوایډ کېږي، 1 په خپل ځای راغلی، نیکسټ 1 په خپل ځای راغلی، او 5 1 0 5، نو 3 1 1 شو که نه. دا سیټ کوم سره کوم راغلی، دا پر دې سایډ نه داسې راونیسئ
ټیک شو داسې به راځئ اول به دا 2 راواخلئ نیکسټ به دا بیا دا داسې انتسې به راشئ او دا ټولې به دلته ولیکئ LCM معلومه اوس LCM به دې سره راشي اول دا 2 راواله ملټیپلای کا نیکسټ دا 2 راواله ملټیپلای کا نیکسټ دا 2 راواله 3 دی نو نیکسټ دا 3 راواخله بیا نیکسټ بل 3 دی او بیا 5 دی چې دې تاسو دا خپل منځ کې ملټیپلای کړئ 2 2s are 4 4 3s are 12 12 3s are 36 36 له 5 کې ضرب ورکړئ 36 multiplied by 5 5 6 are 30 3 carry شو 5 3s are 15 اور 3 18 180 د دې LCM راغلی 180 LCM نیکسټ بل اگزامپل ته وګورئ چې تاسو ته ښه سمجھ کې راشي چې بیا په ایکسرسایز سالف کولو کې تاسو ته مسله نه وي اگزامپل د موږ سره 9 نمبر دی find LCM of 15 25 45 LCM معلومول دي د 15 د 25 او د 45 نو سالوشن ته وګورئ څنګه چې موږ اگزامپل نمبر دا حل کو دغه څه په تاسو حل کو وبلیکئ 15 25 and 45 اوس په تاسو وکئ داسې به یو لاین ورکئ داسې به یو لاین ورکئ په دې کې به تاسو ولیکئ 15 25 and 45 اوس په تاسو څه کوئ تاسو به دا دواړه انسي په خپل منځ کې جمع کوئ ځکه چې دا خو اول زموږ سره درې واړه اډ نمبر دي دلته 5 دی دلته لاست کې 5 دی دلته رائټ 5 دی نو دا خو په 2 باندې نه ډیویزبل د 2 لپاره به شرط دی چې هغه سي ایون نمبر وي او دا خو اډ دی نو دا اوس نه ډیویزبل تاسو به څه کوئ د 3 لپاره به تاسو یو انسه ګورئ په خپل منځ کې به هغه دواړه انسي جمع کوئ چې د هغې مجموعه په 3 باندې پوره تقسیمېدله نو دغه انسه به هم په 3 باندې پوره تقسیمیږي ته وګورئ 1 او 5 جمع کوي 1 او 5 چی راځي او چی په 3 باندې ډیویزبل ده 2 او 5 خپل منځ کې جمع کوي 7 راځي 7 په 3 باندې نه ده ډیویزبل 4 او 5 په خپل منځ کې جمع کوي د دې نه به 9 راشي او 9 په 3 باندې ډیویزبل دی په دې کې دا دوه ډیجټس دا دوه چې کوم نمبرز دي دا په 3 باندې ډیوایډ کیږي نو زه به دا ډیوایډ کوم ګوره د 3 ټیبل وای 15 نه پورې لاړ شي 3 1s are 2 3 2s are 6 3 3s are 9 3 4s are 12 3 5s are 15 25 نه ده ډیویزبل لاندې به راشي کوما دا هم په 3 باندې ډیویزبل دی او 3 1s are 3 د 4 نه 3 ماینس که 1 به راشي 1 به بوځي د 5 خواله 15 به شي او 3 5s are 15 نیکسټ تاسو وګورئ 5 5 5 درې وانه رائټ سایډ ته 5 دی اورډ نمبر دی په 2 نه د ډیویزبل په 3 باندې سالف کا د 3 د پرته د فارموله ما اخودله چې ته به دا دوه کم ډیجټس دي خپل منځ کې جمع کوه چې د هغې مجموعه په 3 باندې ډیویزبل و نو هغه انسه به هم تقسیمیږي لکه 5 نه د ډیویزبل 2 او 5 موږ الریډي پرېښي دي ځکه چې دا خو 7 راځي 7 په 3 نه ډیویزبل 1 او 5 جمع کا څنګه چې موږ دلته حل کول 1 او 5 نه چی راځي ګان او چی په 3 باندې کیږي دغه شانتي دا دوه خپل منځ کې جمع کا 1 او 5 چی راځي او چی په 3 باندې ډیویزبل ده نو دا انسه هم په 3 باندې تقسیمیږي ګوره ورته په 3 باندې ډیوایډ کوم 3 5 په خپل ځای رااله 5 باندې ډیویزبل 25 نه ډیویزبل 3 5s are 15 څنګه 3 1s are 3 3 2s are 6 3 3s are 9 3 4s are 12 3 5s are 15 نیکسټ وګوره په دې کې اوس د 3 انسه هم نشته چې دا به پوره ډیویزبل ده 4 پکې وګورئ 4 1s are 4 4 5s are 20 4 6s are 24 4 1s are 4 نو په 4 باندې په دې کې یو انسه هم پوره نه ډیویزبل نو 5 له بلاړ شي چې یو انسه به هم پاسیبل وي چې پوره ډیویزبل ده نو هغه به تاسو سالف کوئ خو دې کې زموږ سره نه 4 باندې ډیویزبل ده پوره نه په 3 دی نه 2 نه 1 1 باندې خو ډیویزبل دی خو 1 زموږ سره فیکټرز کې نه دی شامل 5 1s are 5 د 5 ټیبل وای 25 ته ورسئ 5 1s are 5 5 2s are 12 5 3s are 15 5 4s are 20
5 5s are 25 او 5 1s are 5 next 1 5 پاتې دی د دې به 1 جوړو بیا به زه ګورم 5 1 1 په خپل ځای 5 1s are 5 او دا 1 په خپل ځای 1 1 ته 3 وانه ورسېده اوس به تاسو LCM معلوم کړئ او دا 3 وانه فیکټرز به راواخلئ په دې فارم باندې داسې به راځي ها د بره نه به لاندې ته راشي د بره زموږ سره پهلنۍ 3 ده نیکسټ بیا 3 ده نیکسټ بیا 5 دی نیکسټ بیا 5 دی تاسو به څه کوئ د دې منځ کې ملټیپلیکیشن لیکئ ځکه چې دا په خپل منځ کې تاسو ضرب کوئ نو ځکه به تاسو ملټیپلیکیشن لیکئ نو به دغه NC ولیکئ 3 3s are 9 9 5s are 54 54 له به 5 کې سره ورکئ د دې نه به زموږ سره راشي 3 3s are 9 9 5s are 45 45 لا په 5 کې ضرب ورکئ د دې نه به راشي 2 5 5s are 25 2 کېږي 5 4s are 20 او 2 8 گئی 22 نو 225 د دې LCM راغلی example number 10 ډیر زیات ایزی دی very easy زه به تاسو ته example number 11 solve کوم example 11 find LCM of 18 24 60 by using division method LCM معلومول دي د 18 24 and 60 no there is a method تاسو بلان راکئ تاسو به وکئ اوس په دا درې وانه نمبرز راوړئ 18 24 and 60 په 2 باندې ډیویزیبل دي درې وانه ځکه چې په لاست کې د درې وانو رائټ سایډ ته ایون نمبرز دي 2 9s are 18 زه به دا ډایرکټ وکم ځکه چې تاسو ما مخکې طریقه وښودله د 2 ټیبل په وایو د 18 په لاړ شئ نو چې 9 ته زه ورسېدلم د هغې نه 18 رالیږه ټیبلز ډېر مست دي ټیبلز به ډېر زیات اهمیت لري په دې ډیویژن او ملټیپلیکیشن کې نو ټیبلز به خامخا یادوئ 2 1s are 2 2 2s are 4 مطلب 12 چې په 2 کې ضرب ورکړي 12 دوه 24 راځي او 2 3s are 6 2 0s are 0 نیکسټ بیا دا آډ نمبر دی او دا دواړه ایون نمبرز دي نو دا په ډیویزیبل دي نو 2 به ولیکئ 3 به نه لیکئ ځکه چې بیا دا NC پاتې کېږي اول به تاسو لوور ډیجټ څه کوم دی هغه یا فیکټرز هغه به ګورئ 9 په نه ډیویزیبل 9 په خپل ځای راکو شو 12 په تقسیمیږي او 2 3s are 2 6s are 12 او دغه شان دی 15 راځي 15 2s are 30 نیکسټ بیا په 2 باندې او 6 هم شته 6 خو ایون نمبر دی نو 9 په خپل ځای راکو شو نه دی ډیویزیبل 2 3s are 6 15 نه دی ډیویزیبل په خپل ځای راکو شو اوس وګورئ اډ درې ونه اډ نمبرز دي نو د 2 قصه ختمه اوس په تاسو 3 به وګورئ چې په 3 باندې په دې کې کمی NC کېږي نو 9 په ډیویزیبل دی 3 3s are 9 3 1s are 3 5 او 1 خپل منځ کې جمع کوي چې راځي چې په 3 باندې ډیویزیبل ده نو دا هم 15 هم په 3 باندې ډیویزیبل دی 3 3s are 9 3 1s are 3 3 5s are 15 نیکسټ زموږ سره یو 3 دی 1 دی 5 دی په دې کې لوور ډیجټ کم یو دی 3 دی نو 3 به اول 1 ته ورسو 3 1s are 3 دا 1 په خپل ځای رالی 5 په نه دی ډیویزیبل په خپل ځای رالی نیکسټ 1 1 او 5 پاتې دی نو بس 5 باندې دغه چې 1 کې ضرب ورکم 5 لا نو دنه په 5 راشي نو 1 1 1 اوس په تاسو وکئ اوس په تاسو LCM معلوم کوي ډېر په اسانه طریقه باندې تاسو ته ما ویل د دې نه بس تاسو سټارټ والی او داسې به لاندې راشي نو څه به اول زموږ سره څه شی دی اول زموږ سره 3 دی نو زه به 3 ولیکم 2 دی زه به 2 ولیکم بل زموږ سره بیا 2 دی نیکسټ بیا 2 دی نیکسټ بیا 3 دی بیا 3 دی او بیا 5 دی او دا ټول په خپل منځ کې ملټیپلای کړي 2 2s are 4 4 2s are 8 8 2 8 3s are 24 24 له په 3 کې ضرب ورکړئ 72 او 72 له په 5 کې ضرب ورکړئ د دې نه به زموږ سره انسر راشي 360 او دا زموږ سره LCM لاست اگزامپل درته سالف کومه بیا به زو پریکټس کوېسچنز باندې په خپله باندې به ټرای وکړې که څه مسله وه انشاءالله بیا ما ته کمنټ کې ووایئ Here we need to find LCM 5 10 or 15 children
LCM معلومه the 5 the 10 15 solution وبليكو 5 10 and 15 no كل آسان method دي وبليكو 5 وبليكو 10 وبليكو 15 په دې کې د 2 نه سٹارټ اخلو ځکه چې یو پکې ایون نمبر شته نو زه به ولیکم 2 5 په نه ډیویزبل په خپل ځای به راشي 2 5 زار 10 او 5 15 په 2 باندې هم نه ډیویزبل زه به ولیکم 15 next 5 5 15 odd numbers دي په 3 باندې ګورم 2 قصه ختم شوله د 3 دا ګورئ 5 په 3 نه تقسیمیږي 5 په 3 نه تقسیمیږي 1 او 5 جمع کوي چې راځي چې په 3 باندې ډیویزبل ده therefore 15 به په 3 باندې موږ ډیوایډ کو 5 دا دوه خو په نه ډیویزبل 3 5 زار 15 next وګورئ 3 1 5 دي 5 دي نو تاسو به څه وکړئ په 5 باندې ډایرکټ ډیوایډ کړئ 5 1 زار 5 5 1 زار 5 5 1 زار 5 next سو وکړئ دا چې کوم زموږ سره فیکټرز رااله دا سو وکړئ تاسو دې باندې دله ملټیپلیکیشن دی 2 multiply by 3 multiply by 5 دې نه به څه راشي 2 3 are 6 6 5 are 30 30 د دې LCM رااله next ان شاء الله next lecture کې به زموږ exercise وي زموږ ویډیو که تاسو خوښ شوي زموږ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم پریس کړئ چې تاسو زموږ د هر نیو ویډیو نوټیفیکیشن درځي او خپل ملګرو سره هم د ویډیو شیر کړئ چې هغوی ته هم څه نه څه فایده ورسي. تھینک یو سو مچ. د الله په امان.